أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دين نات صدق لاتفور إشارة دكتي ذا جوانل تبتا كل حكومة باكستان تا فاس كوم في نوتيفيكيشن دا 35% 15% دا شوي ده نو دا يوادي نو تو دا بار نو دا طول باكستان دا بار طول باكستان واقعش تي خالي نقطة تي مستطاري نو دا جوانل تبتا پل كوم في دما سنتر سنتر تي چاق الگ جوڑ کرده وقت لا خير داگه نا صدا وائي کا خومنګه خوازات کا انو ټا ما شومان تبا شو جنکه تبا شو خپل تبا شو تلا جنن د ټا حالات توګا انو ټي پر دې به حالات کیا مې ربانیو کې تا تو ټول دا الله زانه پالا ګو انو ټي باندې ټول خلک دلته ناشتي دا د مونږ له شرم خبره چې د پس پینه ګیره باندې پلوړ باندې نه ما له خبره دان نه ښکاري کو چون کې دومره مخ کې تو کواد نه وي نو اواز مونږ وای کپدې چا و خو دومې استي شو نن 35000 دا زه افسوس وایم په افسوس سره دا خبره کوم چې دومره با چامونو نو لکه دا الله دا پاره تاسو راځي دا د باچان سره مسلم دا دا د رجسټر مسلم دا دا د کنټرول دا د ټولې صوبې مسله خو بدقسمتي ده چې موږ له څوک هم نه وادي دومره مسلې دي مسلې نو مهرباني وکړي راشي دا دومره مسلې حل کړي د حکومت په وعده باندې خلک لګیا دي چې حکومت ورته نوټیفیکیشن کړی چې تاسو 35% تنخواه زیاته کړه او شته نه نو دا خلک نن مجبور دي دا دویمه میاشته تنخواه نشته تنخواه کمه څوکلي نه نو زه به څه کوم زه خو پلاتفور سره د ما وس نشته خیر غواړم ملنګ شمه او نو تبا خو ستا حکومت دی نو لږه مهرباني وکړه ګورنر صاحب ته بیا بیا اپیل کوم چې را دومره مسله حل کړه دا احتجاج چې کوم دی جی دا د 7 نومبر نه جاری دی او نن زمونږ 35 ورځ ده 53 ورځ ده زمونږ چې دا احتجاج جاری دی زمونږ یو ډیره جنوین او قانوني مطالبه ده وغه ده چې څنګه ټول پاکستان ملازمین پوره تنخواه اخلي مونږ لدین پوره تنخواه راکړي شي بدقسمته نه نن زمونږ 53 ورځ ده خو مونږ ته لا اوسه پورې د نومبر تنخواه نه ده ملو چې دا غي سره غریب ملازمین کلاس 3 کلاس 4 سخت مشکلات سره مخ دي او تر دې پورې چې زموږ تر خاګانی او زموږ بقایجات هغه بینک تم تلی دي خو داغه باوجود موږ ته چکم دي داغه پیمنت نه کیږي چې داغه په وجه ملازمینو کې سخت غم او غوسه ده ځکه چې د ملازم سړي د یو غریب سړي خوندغه تنخواه سره وسیله ده کله چې هغه بند شي نو داغه د کور چوله چکم دي نو هغه مړ شي نو زموږ د انتظامینه هم دا مطالبه ده او گورنر صاحب ته دا درخواست کوو دا اپیل کوو چې تاسو ته چونکی په 20 تاریخ باندې د یونیورسيټي طرف نه خط درغلې دی چې موږ له اجازه تر کې چې موږ دا انکریز سیلری د غریب ملازمینو ته پنشنرز ته پنشن ورکو نو درخواست کوم چې تاسو یو ټلیفون زموږ د ټولو غریب ملازمینو دا مشکل سانول شي نو گورنر صاحب ته اپیل دی چې انتظامی ته خط کې ټلیفون کې دا ورته وکړي چې کم بانکونو کې زموږ ایریا او زموږ تنخواه پرته ده چې هغه موږ ته ریلیز شي ځکه چې هفته اتوار پیر بیا چوټي ده بیا به چې کوم د ملازمین مزید درې ورځې سفر کیږي او سینټ کله کیږي دا غیم څه پته نه لګي نو درخواست دا دی چې د کیس قانوني هیڅ نشته گورنر صاحب یو وینا او زموږ تنخواه زادېدل دا برابر دي نو درخواست دا دی چې انتظامیه دې مې پروچو کی خو انتظامیه وایي چې موږ په 20 تاریخ باندې خط لګلې دي نو گورنر صاحب په کورټ کې بال دي هغه ته درخواست چې هغه دې احکامات جاری کی او مونږه نوې تنخواه او ایریر چې کوم په بینک کې پراتی دي چې هغه واخلو بسم الله الرحمن الرحیم زما عمر لینوم دی او ډیزګنیشن مې کمپیوټر اپریټر ده خو زه دې ټیم کې د خپل کیبینټ ان فاینانس سیکټری ما زه د حکومتي وخت نه یو مطالبه کول غواړم چې زموږ په موجوده یونیورسيټي کې د 7 تاریخ نه 48 شروع ده چې دا غي نن 55 54 دین وشول او مونږ دا مطالبه کوو چې په دې 54 55 دین کې موجوده حکومت مونږ لا رسوکرانل چیرې دا خلک څه د پاره ناز دي او څه د پاره راغلي دي او زما غریب قوم یعنی پاغه کې کلاس 3 کلاس 4 چې دوی مې مشته د تنخانه محروم ناز دي او زما وایس چانسلر او زما کابینه چې کوم موجوده راغلي ده هغه د اختیاراتونو محروم کړی دي چې هغه مونږ له یو حق راکولې شي او نشي راکولې درخواست کوم چې مهرباني وکړه تاسو راشه او زموږ دا مسلې حل کړئ کینی د دین الډی پیوټا والا یعنی زموږ ټیچینګ فیکلټی اغه هم نوټس ورکړې ده چې د یکم جنوري نه به موږ سره د سټوډنټانو په سټرایک باندې
نو آلریڈی سیکریسی بند ده ټول ایڈمنسٹریشن بند ده او یونیورسٹی داسې ښکاري لکه قبرستان ښکاري نو زمونږ د خپل موجوده کیبینټ نه هیڅ ګیله نشته او مونږ ټول په یو پیج باندې یو زه حافظ رفیع الله جرنل سیکرټری کلاس 3 امپلایز اسوسییشن یونیورسٹی آف پشاور زمونږ نن امان الله حقانی صاحب زمونږ چې کوم مشیر دی گورنر صاحب هغې نه مونږ ټایم اخیستی وو هغې زه د هغې ډېر شکریا ادا کوم هغې نه مونږ لرال او د فیډریشن په لیول باندې امان الله حقانی صاحب سره زمونږ میټینګ وشو او هغې مونږ ته دا شوټی راکړه چې انشاءالله سبا له څنګه د فاینانس کمیټې میټینګ وشي نو بیا به د هغې نه پس تاسو له مونږ فوراً چې کوم دی نو د سینټ میټینګ کال کوو یا ویدن 24 اورز یا 48 گھنٹو کې به تاسو له مونږ میټینګ کال کوو او انشاءالله هغه میټینګ کې به دا ټولې مسلې حل شي او چې څنګه میټینګ وشي نو تاسو ته به بیا مطلب پرمیشن ملو شي او تاسو ته به دا خپل څه کوم د نومبر د میاشتې سیلری ده نوې ریټ پانچ کوم سیلری دي دا 30% 35% چې کوم انکریز دی دا به انشاءالله تاسو ته ملو شي ویت ایریئرز او د سینټ میټینګ بدله مونږ خامخا کوو هغې کې چې کوم ستاسو نور ایشوز دي هغه به هم انشاءالله ریزالو کیږي هغې نه پس بیا مونږ وایس چانسلر صاحب سره رالو او هغې سره هم کښېناستو هغې ته مونږ دا ریکویسټ وکړو چې یاره مطلب تاسو هم دی کې خپل ان پټ واچوئ او دا مسایل حل شي چې مطلب مونږ هم زر تر زره بیا مطلب ستاسو یقین دهانی مونږ ته ملو شي امان الله صاحب مونږ ته دا یقین دهانی راکړې ده د گورنر صاحب په بیهاف باندې چې انشاءالله دا کارونه به مونږ زر تر زر ریزالو کوو صرف دغه سبا له کمیټې میټینګ ته زمونږ انتظار دی نو انشاءالله چې دا رسو شي نو دا زمونږ خپله یونیورسٹی ده چې مونږ ته خپل حقوق ملو شي مونږ ته تنخواګانې ریلیز شي مونږ ته ایریئر ملو شي بیا خو مطلب زمونږ انشاءالله مونږ بیا خپل کال سټرایک به مونږ کال آف کوو انشاءالله چونکه په 11 یا 12 دسمبر باندې مونږ د دې یونیورسټي ایز وایس چانسلر چارج وخسته ده او د اغې نه پس یو ورځ هم چې کی ماشلا ما په خپل افیس کې دسه نه د تیرا کړی چې ما د دوی د پارمنډي ترړې والی نه د ما د دوی سره فل کوآپریشن دا او غوړم دا چې حقدار ته حق ملاو شي خو د هر سیز د پر خپل سو یغه دی طریقې کار وی نو دغه طریقې کار مطابق کول پکار وی چې سبب یا دوی ته هم پرابلم نه او ما ته هم پرابلم نه نو د دې وجینا مونږ چې کله بجټ ریویو کوله نو بجټ ریویو کې سو مونږ ته ټیکنیکل بار را پیدا شو چې هغه د مخ کې وایس چانسلر نه دغه سه پاتې شو نو د ایر بار لره کولې د پره من منډه تړې او ځلې شروع کړلې او الحمدلله ثم الحمدلله چا په ځای باندې راغلل واغه د فینانس کمیټي چې کوم په سینټ کې جوړه شوې و نو د ایر میټینګ د جمعې په ورځ باندې 29 تاریخ باندې مقرر شوم امید لرم چې ان شاء الله په هغه کې به دا مسئلے هم حل شي او بیا ان شاء الله سم ان شاء الله چې گورنر صاحب نه هم د ما د توقع ده چې هغه په خپل د یونیورسټي په معاملاتو کې ډیر زیات انټرسټ وخلي چې څومره سموتلي دا نظام چلیږي نو هغه به ډیره ښایي د کله چې د موږ مسایل وي نو په خپله خو زه زم ورته خو چې کله زه ور نشم نو په خپل ټلیفون وکړه تا چې څنګه چالو شو سترنګي نو شو نو ما امید ده چې ان شاء الله د دې کمیټې د میټینګ نه پس زر تر زره به ان شاء الله د سینټ د بجټ په باره شي میټینګ هغه هم وشي او زه امید لرم چې هغه به هم د گورنر سره په وجه سره ډیر پازیټیو وي او د دغه خلک مسلې به ان شاء الله بیا حل شي نو زه او د ما ټیم شپه ورځ دا کوشش ته چې څنګه به د غریبانو د کلاس 4 د کلاس 3 وغیرہ د زمونږ ورونه دي او همیشه د پوره مې دوی د پاره یو مثبت سوچ او فکر کړه دا خو کا په سندیکیټ کې
کا په کمیټه کې کا په بلځه کې چې د دوی د مسلې حل شي د دوی بل بچ تعلیم یافته جوړ شي او دوی ته چې ماشاءالله سہولت ملاو شي ان شاء الله د ماده طرف نه فول کوآپریشن کوي.